بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلورم کلاس وم چپټر وم یونټ شروع دی، انفارمیشن هینډلینګ. په دې کې ګراف راځي. ګراف څه ته وایي؟ ګراف اصل کې یو تصویر وي او یو داسې تصویر وي چې په هغې کې تاسو ته انفارمیشن یعنی ټوله ډیټا درکړی شوي وي. د تصویر په شکل کې انفارمیشن ته موږ ګراف وایو. د ګراف ډېر زیات قسمونه دي، یو څو قسمونه دي کې یو دوه درې قسمونه ورکړي دي، ایکسرسایز هم دې کې نشته دی. بار ګراف څه ته وایي؟ بار ګراف یو داسې ګراف وي څنګه چې دا لاندې ګراف دی چې په دې کې تاسو ته بلاکس درکړی شوي وي، داسې دا یو بلاک دی، دا بل دی، دا بل دی، دا بل دی، او په دې کې تاسو ته پوره معلومات درکړی وي. د دې نه تاسو ته معلومات حاصلولی شئ. دې ته چې تاسو څنګه ډایرکټ وګورئ بس تاسو ته معلومات حاصلیږي خود به خود. یعنی تصویر او په ورډس کې ډېر زیات فرق وي. که 1000 الفاظ ته ولیکي نو هغه د تصویر ته نشي رسېدلی. تصویر کې ډېر زیات انفارمیشن وي. دا ګراف دا په میتھمیټکس کې وي هم دې دپاره چې په لږ ټایم کې په لږ ځای کې ډېر زیات معلومات انسان گین کړي. نو تاسو وګورئ دې کې ورکړي دي بار ګراف کې افتخار gathered information about how children come to school. افتخار سکول ته د ماشومانو باره کې معلومات راجمع کړل چې ماشومان سکول ته څنګه راځي، په څه راځي. He asked all the children in the school how they came to school. د ټولو ماشومان نه دا معلومات راجمع کړل چې تاسو سکول ته په کومه طریقه راځئ، په څه باندې راځئ، څنګه راځئ. He showed هغه دا وښودله، دا معلومات یادوي. This information by a graph، دا معلومات یې د ګراف په شکل کې وښودل، یعنی د تصویر په شکل کې وښودل. اوس تاسو دې تصویر ته وګورئ. دې تصویر کې افتخار drew the following graph. افتخار drew سیکنډ فارم استعمال کړی دی. افتخار ډرا کړله د فالوینګ ګراف، دا لاندینی ګراف هغه د دې معلوماتو په ترو باندې دا لاندینی ګراف دی ډرا کو، دی جوړ کو. هغه ویلي چې په بس کې دومره ماشومان راځي. اوس دا یو بلاک دی، دا 2 دي، 3 4 5 نو په 5 بلاک د یو بلاک څه مطلب دی؟ دا څونه ماشومان ښیي. اوس ویلانې تاسو ته درکړي. بایسیکل په سایکل باندې دومره ماشومان راځي، په کار کې دومره ماشومان راځي، او په پیدل دومره ماشومان راځي. نو تاسو ته وایي نمبر آف چلډرن دا اصل کې نمبر آف چلډرن دی، او دا هغه سورسز دي چې په څه کې دوی راځي. نو ایچ دا ډیش نه دی، ها دا بلاک دی. و ایچ بلاک شوز 10 چلډرن. هر یو بلاک تاسو ته 10 چلډرن ښیي، لس چلډرن ماشومان درته ښیي. نو دا یو بلاک شو 2 3 4 5. نو چونکې دا 5 بلاکه دي، په بس کې 5 په بس کې چې کوم ماشومان راځي نو هغه د ماشومانو تعداد په 5 بلاکس باندې شو کړی دی. یو بلاک کې 10 کسان وي، 10 10 20 او 10 30 او بل 10 40 او بل 10 50 یا 10 50 ډایرکټ هم کولی شئ. په سیکل باندې څونه راځي؟ په سیکل باندې 3 بلاکه شو کړي دي. نو په یو بلاک کې 10 نو په 3 کې به څو شي؟ 10 3 30. داسې په کار کې په موټر کې څونه کسان راځي؟ نو اکثر زموږ خلک خو غریبانان دي، دوی په موټرو کې ډېر کم دي، دوی اوس هم دلته ډېر ښودلي دي. په موټر کې 2 بلاک دوی شو کړي دي. نو د 2 بلاکو مطلب دا دی چې 20 کسان 20 سټوډنټس 20 سټوډنټس دا په څه کې راځي؟ په ګاډي کې راځي. آن فوټ او پیډسټرین یعنی پیدګانو کې څونه راځي؟ نو 1 2 3 4 5 6 7 بلاکس دوی شو کړي دي. 70 سټوډنټس 70 سټوډنټس دا په څه کې راځي؟ دا په اسکیم نه راځي، دا په خپلو خپو باندې راځي. نو دا موږ ته هریزنټل یو بار ګراف دی. هریزنټل دې ته وایي پروت ته وایي. ورټیکل داسې وي، داسې دې ته ورټیکل وایي، ولاړ. اوس تاسو وګورئ د لاندینی ګراف کې تاسو ته انفارمیشن درکړي دي، او دا انفارمیشن ورټیکل فارم کې دي، یعنی هریزنټل نه دي، پروت نه دي، ورټیکل فارم کې دي. دې ته هریزنټل بار ګراف وایي، دی بار ګراف ته. او دا لاندینی چې کوم دی دې ته ورټیکل بار ګراف.
then افتخار showed وبیا افتخار اخودل the same information in a vertical form په vertical form کې اخودل په ولاړ شکل کې یو داسې تصویر جوړ کو چې دا ټول معلومات په ولاړ شکل کې اخودل. اینه بس کې څو کسان دي 1 2 3 4 5 دغه بلاکس اخودل. بایسیکل کې 3 اخودل، داسې په کار کې 2 اخودل او فوت باندې 7 بلاکس اخودل. او یو بلاک سره ریپرزینټ کوي یعنی څه یعنی یو بلاک مطلب دا دی د دوی چې دا کلر کړی دی چې یو بلاک یې کلر کړي دی مطلب دا دی چې 10 کسان دي چې 2 بلاک یې کلر کړي 10 دونې 20 10 تینې 30 اخر کې 10 ستی 70. دا وایي مینس آف ریچینګ سکول ته دوی په کومه ذریعه باندې راځي. مینس ذریعه ته وایي. نو دوی چې سکول ته په کومه ذریعه راځي هغه بس دی، بایسیکل دی او کار دی او ان فوت. صحیح شو. دا بار گراف تاسو ته ښودلی او بار گراف کې تاسو ته دا پکې هوریزنټل بار گراف دی او دا پکې ورټیکل بار گراف دی. دا سی په دې نیکسټ پیج باندې 199 199 پیج باندې تاسو ته یو بل اگزامپل ښودلی دی چې دې کې وایي the following graphs show the enrollment of student in the school. یو سکول دی هغې کې هر کال څومره ماشومان داخل شوي دي. تاسو دې خو اوس وګورئ. دی تاسو له هوریزنټل یو بار ګراف یې درکړی. دې کې تاسو 2010 11 12 13 ته د 14 پورې دا موږ سره هغه ایرز دي، کلونه دي. او دې خو تاسو وګورئ په دې ایکس ایکسیز باندې دې پروت ته ایکس ایکسیز وایي، ایکس او دې ته وائی ایکسیز وایي. ولاړ ته وائی ایکسیز وایي او دې پروت ته ایکس ایکسیز وایي. نو په دې پروت باندې تاسو ته نمبر اف سټوډنټس درکړي دي او په دې ولاړ یعنی ورټیکل باندې تاسو ته څه درکړي دي، ایرز یې درکړي، ټایم یې درکړی دی. اوس تاسو نه کوېسچنز کوي پریکټس. How many students were enrolled in 2010? په 2010 کې څومره ماشومانو سکول کې داخله اخیستې وه؟ نو تاسو وګورئ د دې ځای پورې څو کسان شوله؟ دې ځای پورې 10 شول، دې ځای پورې 20 شول. اوس دې خو وګورئ 2010 کې د څو پورې راغلي؟ د دې لاینه پورې راغلي. دې لاین ته وګورئ دا 30 ته مخامخ دی، مطلب په 2010 کې 30 کسانو داخله اخیستې وه. 30 students. دی بلکې وایي how many students were enrolled in 2013. په 2013 کې یعنی په 2013 کې څومره کسانو داخله اخیستې وه؟ 2013 ته به وګورئ چې دا څه ته مخامخ دی، دا څومره سټوډنټس سره کونسایډ کېږي. نو 50 نمبر چې دوی کوم لیکلی دی دا د هغه نمبر سره کونسایډ دی، یعنی بالکل برابر ورسره رالی. اوس تاسو وګورئ، تاسو جواب ورکئ چې په 2013 کې 50 کسانو په سکول کې داخله اخیستې وه. دا سی کې ویلي how many students were enrolled in 2014. په 2014 کې څومره کسانو داخله اخیستې وه؟ نو دا هم اسان دی. 2014 کې د ټول نه زیاتو کسانو 80 students ایډمیشن کړی و، انرولمنټ یې کړی و. په ډي نمبر کوېسچن کې وایي how many students were enrolled in 2011. په 2011 کې څومره د سټوډنټانو داخله اخیستې وه؟ 2011 کې تاسو وګورئ 2011 کې دا 20 students د 2011 دا بالکل مخامخ دی. نو موږ به ووایو چې په 2011 کې 20 سټوډنټانو طالب علمانو داخله اخیستې وه، انرولمنټ یې کړی و. دغه شانتې یو بل ټایپ دی د گراف، هغې ته لاین گراف وایي. څنګه چې د دې نوم نه ظاهرېږي، لاین لکیرې ته وایي، یعنی داسې انفارمیشن چې هغوی په لاین کې لاینز یې ډرا کړي وي، په لاینز کې دننه تاسو ته ټوټل معلومات تاسو ته ښودلي وي، درکړي وي، ټول انفارمیشن یې ګیدر کړي وي یعنی جمع کړي وي. نو داسې ګراف ته څه وایي؟ لاین ګراف ورته وایي. تاسو اوس وګورئ this chart shows the temperature of place at different times. یو ځای دی د هغې درجه حرارت تاسو ته ښودلی دی په مختلف ټیمونو کې. ځای یو دی او ټیمونه مختلف دي، یعنی 2 بجې هلته څومره ټمپریچر و، نو دا ټمپریچر خانه ده او دا خانه دا د ټایم خانه ده. په 2 بجې باندې څومره ټمپریچر و؟ 48 ډګري سنټیګریډ. په 3 بجې څومره و؟ 46
او په 4 بجې څومره ټمپریچر نو 40 او 5 بجې څومره ټمپریچر 35 ډیګري سنټیګریډ او داسې 6 بجې څومره ټمپریچر 32 ډیګري سنټیګریډ یا 32 ډیګري سنټیګریډ ته تاسو ډیګري سیلسیس هم ویلی شئ. صحیح ده. نو لاین ګراف او په بار ګراف کې دغه فرق دی. لاین ګراف چې تاسو وګورئ نو لاین ګراف تاسو ته انفارمیشن ډیر زیات په وضاحت سره درکوي، بالکل لکه سمپل دی د بار ګراف په نسبت باندې. هندي ته تاسو وګورئ په 2 بجې 48 ډیګري سنټیګریډ دی، داسې په 3 بجې 46 دی، 4 بجې 40 دی. نو دا ډیر زیات په اسانۍ سره دی شو کېږي په نسبت د بار ګراف. نو لاین ګراف او په بار ګراف کې دغه فرق او داسې تاسو ټي وي کې هم کتی شئ. اکثر د کرکټ یا د باکسینګ یا د MMA UFC مختلف چې کوم دغه وي اکثر په ګرافس کې ښودل شي، د هغوی مقابلې په ګرافس کې ښودل شي. ګرافس کې ځکه ښودل شي چې د ګراف په شانتي یعنی د تصویر په شانتي معلومات په ورډز کې نه وي، ورډز ځای هم ډېر نیسي او اکثر څوک پې پوهېږي هم نه، ټایم هم ډېر غواړي. او تصویر دا د هزارو الفاظو نه ښه میسیج ورکوي. دا د 4م کلاس اخري ټاپک و. دې نه بعد څه نشته دی، بیا دا سیزونه شروع شوي دي، د ایکسرسایز اخري انسرز شروع شوي دي. نو امید لرم چې تاسو پوه شوي. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. اذان شروع دی، بس دې کې نور څه نشته دی. رمضان المبارک دی، 25 رمضان دی او چې کله هم لمونځ کوئ بس دعاګانو کې یاد ساتئ. الله مو ښاد او آباد لره.